بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو. هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. زه ذاکره بارکزی ستاسو د لومړي ټولګي ریاضي مضمون سره ستاسو په خدمت کې یم. ګرانو زده کوونکو، زموږ نننۍ زده کړه کوم یو لوست دی؟ نهم لوست د کتاب څومه پاڼه 23مه پاڼه ده چې موضوع د اووه او اتو عدد پیژندنه ده. ګرانو زده کوونکو، موږ په تیرو زده کړو کې کوم یو عدد زده کړي وو؟ 1 2 3 4 5 او بیا هم شپږ. ښه، موږ د شپږو پورې په شمیرلو باندې، په لیکلو باندې، د هغویو توپیرونو باندې چې کوم یو ډیر دی، کوم یو کم دی، کوم یو برابر دی، په هغې باندې موږ ډیر ښه پوه شو. زموږ نننۍ موضوع چې د اووه او اتو عددونه دي. نن راځئ چې د اووه اتو عددونه وپیژنو چې اووه او اته کوم عددونه دي، په څه رقم لیکل کیږي، په څه ډول شمیرل کیږي او څه رقم کولی شو چې موږ د دوی عددونو پیژندنه وکړو. ګرانو زده کوونکو، بیا هم ستاسو د ریاضي مضمون د لومړي ټولګي چې دی کتاب دی چې د بسم الله الرحمن الرحیم په ویلو سره چې کوو خپله نننۍ زده کړه پیل کوو. زموږ نننۍ زده کړه څنګه چې ما وویلې چې دی د کتاب 23مه پاڼه ده، نهم لوست دی او د اووه اتو عددونه دي. هدف د دې لوست نه چې دی چې تاسو د اووه او اتو عددونو پورې شمیرل، لوستل او لیکل زده کړئ. ګرانو زده کوونکو، دلته په دې پاڼه کې تاسو بیا هم څو چوکاټونه ګورئ. په دې چوکاټونو کې مختلف انځورونه ګورئ او خوا کې هم چې دی عدد ګورئ. ښه ګرانو زده کوونکو، دلته تاسو د اووه اتو عددونه څه رقم باید چې وپیژنئ، ځکه د دوی شکلونه هم په لیکنه کې دومره توپیر نه لري لکه د نورو عددونو. خو دا به چې تاسو چې کله د دې شمیرل هم یاد کړل، موږ د دې په لیک باندې خبرې وکړې، تاسو به انشاءالله د دې په توپیرونو باندې ډېر ښه پوه شئ. اول خو څنګه چې ما تاسو ته ویلي ډېر په اسانه توګه باندې تاسو شمیر خپل د ګوتو څخه هم څه کولی شئ، شروع کولی شئ. لکه 5 ګوتې تاسو دلته لرئ که نه، 1 2 3 4 5. یوه ګوته موږ دې سره بله نیولې وه چې هغه څو شوې وي؟ شپږ. که یوه ګوته بله دې سره ډېره کړو څو کېږي؟ د کوم یو عدد جوړېږي؟ 7. لکه څنګه چې موږ دلته کتلی شو چې 5 ګوتې د یو لاس، سمه ده، او 2 ګوتې هم د بل لاس. څو ګوتې شوې؟ دلته وګورئ، 1 2 3 4 5 شپږ 7. 5 ګوتې د یو لاس، 2 ګوتې د بل لاس، څو دانې شوې؟ 7 دانې. یعنی د اووه شمیرل تاسو کولی شئ چې د خپلو لاسونو نه ډېر په اسانه شروع کړئ. دلته ګرانو، ښه، دا وه د اووه عددو پیژندنه، د یو لاس 5 ګوتې، د بل لاس 2 ګوتې. ښه، که کله د یو لاس 5 ګوتې او د بل لاس 3 ګوتې شي، نو دا کوم یو عدد ورکوي؟ 8. آفرین. د دې لاس 5 ګورئ، 1 2 3 4 5 شپږ 7 8. یعنی د دې لاس پوره څو ګوتې؟ 5 ګوتې. د دې لاس څو ګوتې؟ 3 ګوتې. دا کوم یو عدد جوړېږي؟ 8. اوس موږ په ګوتو باندې شمیرل زده کړل. راځئ چې د کتاب په انځورونو کې وګورو چې دوی کې موږ ته د اووه اتو عددونو دپاره څه رقم لارښوونه کړې. ګرانو زده کوونکو، دې ښي طرف ته هم تاسو څه انځورونه ګورئ او چپ طرف ته هم. په دې ښي طرف کې په اولني لومړي چوکاټ کې تاسو څه ګورئ؟ د ستوري شکلونه. دلته څه دي؟ ستوري دي، او په چپ خواته یا کیڼې خواته څه دي؟ ګلان دي. راځئ چې ستوري مو شمیرو، ګلان هم شمیرو چې ستوري څو دانې دي او ګلان څو دانې دي. 1 2 3 4 5 شپږ
اووه. تر شپږو پورې تاسو شمیرل یاد کړي وو. شپږو پسې چې یو عدد بل ډیر شي په شپږو باندې هغه کوم یو عدد جوړیږي؟ اووه. او اووه څه رقم یو شکل لري؟ دغه ډول. ښه، ښي خواته موږ ولیدل چې ستوري څو دانې دي؟ اووه دانې. راځئ چې اوس ګلان وشمیرو چې ګلان څو دانې دي. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. ښه، څنګه چې ما تاسو ته مخکې هم وویلې چې لکه په پنځو ګوتو باندې چې درې ګوتې د بل لاس یو ځای کړو اته کیږي. دلته هم پنځه ګلان پاس دي او درې ګلان لاندې چې پنځه او درې څو کیږي؟ اته. دلته تاسو ولیدل چې څو لیکل شوي دي؟ اووه. او دلته اته. یعنی ګلان چې دي د دې نه یو دانه ډیر دي. راځئ چې اوس دلته دا واړه ګلان وګورو چې دلته دا ګلان څو دانې دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه. دلته هم بیا موږ پنځه ګلان لرو او په دې کې دوه، لکه څنګه چې موږ ګوتې وشمیرلې، پنځه ګوتې د یو لاس وي، دوه ګوتې د بل لاس وي چې هغه څو دانې شوي وو؟ اووه دانې. اوس راځئ چې دلته ګیلاسونه وشمیرو. د شربت ګیلاسونه دي چې دلته څو ګیلاسه جوس یا شربت دی؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. ښه، دلته څو دانې دي؟ اته. یعنی اته د اوو نه چې دي ډیر دي، یو دانه ډیر. یعنی دلته موږ پنځه ګوتې د یو لاس لرلې، دوه ګوتې د بل لاس. په دې کې موږ چې لرو پنځه ګوتې د یو لاس او درې ګوتې د بل لاس. یعنی اوو پسې چې راځي اته. اته د اوو نه چې دي ډیر دي. دلته اوس راځئ چې په دې انځور کې چوکیګانې وشمیرو. چوکیګانې څو دانې دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. ښه ګرانو، دلته تاسو مخکې وکتل چې ښي خواته چې د چوکاټونو کې اووه دانې وي، چپ خواته چې شو اته دانې وي. خو دلته اوس یعنی په دې شکل نه ده چې تل به هماغه خواته که تاسو دا چوکیګانې وشمیرئ تاسو یعنی دا غلطي تاسو ونشي چې تاسو وایئ چې نه دا هم ودي ځکه دا دې طرف ته دي. نه، هر طرف ته چې لیکل شوي خو ستاسو هدف چې دی چې شمیرې معلوم کړئ چې څو دانې دي. که هغه دې طرف ته چپ طرف ته یا ښي طرف ته هغه چې کوي فرق نه کوي. چوکیګانې څو دانې دي؟ اته دانې. ښه، اوس راځئ چې چپ طرف ته وګورو چې دلته توپونه لرو چې دا څو دانې دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. توپونه هم څو دانې دي؟ آفرین، توپونه هم اته. توپونه هم اته، چوکیګانې هم اته، شربتونه ګیلاسونه هم اته او ګلان هم اته دانې. دلته چې شی اووه دانې دي؟ ستوري اووه دانې دي او دا واړه ګلان اووه دانې دي. نور ټول څه دي؟ آفرین، اته دانې. ښه، اوس راځئ د خپل اخري چوکاټ ته لاړ شو چې دلته تاسو ګورئ واړه تور بوتلونه دي چې دا بوتلونه چې دي د رنګ بوتلونه دي چې تاسو به چې کوئ خپل مشق دپاره د خط دپاره چې که دې رنګونو نه کار اخلئ. دلته څو بوتله دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. دا څو دانې بوتله دي؟ اته دانې. او دې خواته ګورو چپ خواته چې څو دانې پنسلونه دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه. دلته موږ اووه دانې پنسلونه لرو. اوس ګرانو زده کوونکو تاسو د اوو او اتو عدد وپېژنده. اووه په دې شکل باندې پاس طرف ته لیکل کیږي او د کله چې اووه سرچپه کړو یا لاندې شکل باندې ولیکو څه کیږي؟ هغې نه اته جوړیږي. یعنې اووه او اتو لیکنه یو رقم ده، صرف خواوې فرق کوي چې یو جیګ طرف ته دی یو ټیټ طرف ته یا لاندې طرف ته. په دې کې ګرانو زده کوونکو اوس تاسو ګورئ چې
دلته یې د اتو عددو چې دی لیکنې درښودلې. څنګه چې تاسو په نورو عددونو کې هم د عددو لیکنه کې دغه نښو نه کار اخیستی چې څنګه ما ویل تاسو کولی شئ چې نښې کیږدئ، بعضې ټکي کیږدئ او هغې باندې خط کش کئ او کوم عدد چې تاسو غواړئ هغه لاسته راوړئ. په همدې ډول باندې تاسو کولی شئ چې دلته هم د نښې سره یو ځای کئ په دې ډول باندې او کوم یو عدد چې تاسو غواړئ هغه تاسو لاسته راوړی شئ. لکه دلته کوم یو عدد جوړ شو؟ اته. دلته بیا هم دا نښې سره یو ځای کوو په دې ډول. دا کوم یو شو؟ اته. چې د اتو لیکنه ډیره اسانه ده چې انشاءالله موږ به یې په وروستیو کې هم سره خط زده کړو. په دې شکل باندې یو خط او د دې خط د اخر نه جوړو بل خط، دا شو اته. یو خط په دې شکل، یو خط په دې شکل، دا کوم یو شو؟ کوم یو عدد دی؟ اته. اوس راځو اووم عدد ته. اووه کې هم دغه شان نښې ښودل شوي، دا نښې سره یو ځای کوو. اوس ماشاءالله تاسو دا کولی شئ که نه چې نښې څه رقم سره یو ځای کوئ په دې ډول. آفرین. نښې په دې ډول سره تاسو یو ځای کولی شئ په دې رقم. چې کله تاسو څو دانې نښې یو ځای کوئ او په هغې باندې پوه شئ نو پخپله هم کولی شئ چې عدد بې له نښو هم سره څه وکړئ؟ ولیکئ. ښه ګرانو زده کوونکو، دا هم وه زموږ نننۍ زده کړه چې کوم یو نهم لوست او د اووه او اتو عددونو پیژندنه وه چې انشاءالله تاسو د اووه او اتو په توپیر باندې ښه پوه شوي یاستئ او چې وکړئ د دې لیکنه هم یو څه زده کړي. انشاءالله تر راتلونکې زده کړې پورې چې بیا هم د دې لوست په هکله موږ نور هم څه زده کړې کوو چې تاسو د لا پوهې دپاره بیا هم تاسو په لوی الله سپارم. خوشحاله اوسئ.